خټک صاحب وایي چې غربت نشته او چیلنج هم ورکړی چې ماته څوک وښایي. بل شفیق صاحب وایي چې تاسو د اعداد و شمار چې کوم دي دا تاسو بڑا چړه کر پیش کوئ د ګرانۍ په حوالې سره او تاسو سره اوس نور څه ناره هر څه ختم شولو صرف دا یو دغه سره پاتې دی چې دغه مهنګایي ده خو هغه هم وایي چې دومره مهنګایي نه ده. دا خو دی وایي دی څه نه وایي دی خو نور هم ډېر څه ویلي دي خو په هغې پسې نه ځو. دا د بجټ سپیچ دی دا لږ درته ښیم. او په دې کې غریب دپاره وایي 110 ارب روپۍ په صرف په غنمو د دې صوبې د ټول ملک خبره نه کوو دې صوبې له دا 10 ارب روپۍ د سبسډي ورکوي. ولې ورکوي؟ غریب دپاره وایي غریب دپاره ورکوم دا غریبوں کے لیے وزیر اعظم احساس پروګرام دا ولې غریب دی که نه نو غریبي څنګه پته ختم شوه چې ته خو هغې دپاره لګئ په بجټ کې خلکو ته سترګو کې شګې ورچې یو څه وې بیا چې دلته کښېنئ څه بل څه وایي. ښه او غریبي به صلاح الدین صاحب دغه تاسو چې 10 اربه یادې کړي دا قابل عمل دي دا به ورکړي دي غریب ته به دغه سبسډي میلاو شي را به شي دي عوامو ته. هسټوریکلی د دې فګرز چې کوم په د ما ځان سره وایټ پیپر هم احتیاطاً راوړی دی چې دی خبره کوي چې موږ جواب ورکوو نو هغه دی کلم ټارګټ اچیو کړي نه دي خو دی خو وایي اسټیمیټ دی او که لګولی دی ډېره ښه خبره موږ خو به غواړو چې غریب ته دومره نغه ورکړی شي الله دې کړي چې وشي خو او دا دومره څه لویه خبره هم نه ده 10 ارب هم دومره غټ شی نه دی د پراوینشل ګورنمنټ دپاره خو د غربت باندې راځو چې دا نه نو دا د غریب دپاره دی څه وایي. ښه داسې اوس که دی یا زما رور په دې کوڅو کې اول تاسو ته ووایم په پیښور کې تاسو ته څومره بې کوره څومره بې موره څومره بې پلاره څومره د چې خیر غواړي څومره چې صرف د په سړکونو باندې اوده کېږي هغه تاسو نه دي لیدلي. که نه چې زه دا رور ځان سره بوزم او موسې ورته چیلنج ورکوم راځه چې په یو غنټه کې درته 2000 نه زیات کم وخول نو هغه بیا راته وایم. هغې دپاره خو دوی پناهګاهونه هم جوړ کړي دي هلته بوځي هلته هغې ته روټۍ موټۍ هر څه میلاویږي صلاح الدین صاحب هغه انتظام هم شته. ښه نو چې دا شته زموږ مطلب خبره په غربت باندې ده نو چې غربت نشته دی نو د دې ټول هر څه ضرورت دی. ټیک شو که نه؟ نو پرویز خټک صاحب خو ډېر قابل سړی دی او هغه غربت شته خو په دومره هغه کې خو نشته لکه دا دوی چې بالکل هر څه خراب دي. وایي چې کمپیریزن صلاح الدین صاحب وایي چې کمپیریزن وکړو نو موږ دومره دلته نه دی. ارشاد صاحب ده وویل چې 2000 خلک په فوټپاتونو پراته دي دا د شمار لکه دا دوی یې پیش کوي موږ خپله پناهګاهو ته کلیکشن کېږي بسې پسې ګرځي چې کوم احساس پروګرام یا پناهګاه چې کوم بوکا نسوې پروګرام دی په هغې کې په سوونو هم دا فکر نه دی لکه هر چوک هر بازار کې پناهګاه ده نو دی وي چې په زرګونو خلک دي نو لکه دا اعداد و شمار پکار دي پښتو شته داسې نه چې عام نشته که 2000 نه وي نو زر خو به وي 800 خو به وي ځکه چې شفیق صاحب موږ ټول د پېښور یو په دې پېښور کې موږ ګرځو موږ وینو چې پر فوټپاتونو باندې واقع د همدا خلک پراته وي دغه نشیان په ځای باندې پراته وي خلک دغه دپاره کوي چې یاره دغه سوالګري چې کوم دي که د هغې د مخنیوي لپاره د سوشل ویلفیر محکمه راځي او هغې ګاډي د هغې نه ډکوي او هغې سینټرو ته وړي خو د هغې باوجود پای کې هېڅ کمی نه راځي چې کله د جمعې لمونځ تاسو وکړئ او کوم جومات مخې ته هم کښېنئ نو هلته به خامخا خلک ولاړ وي غربت شته. دا خو داسې دی چې یو لکه هغه کس چې لکه سوالګري په د خلیج ملکونو کې ډېره سخته پابندي ده هغې کې هغوی ډیپورټ کوي نو هغې کې ډېره جیل هم دی او سزا هم ده خو هغې باوجود بیا هم چې ته د جمعې لمونځ وکړې نو تا ته به همدا سوالګري میلاویږي لکه ما مطلب دا دی چې مونږ پکار دی چې شته خو دومره غربت نه دی شته خو دومره نه صلاح الدین صاحب بالکل شته دی او یوازې دلته نه په ټوله دنیا کې شته دی او زه به دا خو پرویز خټک صاحب خو زه قدر کوم هغه ډېر سیزن پولیټیشن دی او یو ډېر ښه وخت یې سی ایم یې دلته تیر کړی دی خو دا ده چې عمران خان په خپله د هغې یو تقریر دی هغې خو د تقریرونو باندې د ګورنمنټ کې راتلو نه مخکې هغه به ویلي چې اوور 70% بیا 60 که مونږ 50 واخلو نو دغه مرا بلو پاورټي لیول په پاکستان کې خلک دي ویل 2 کروڑه ماشومان د سکول نه بار دي نو پاورټي غربت دا شته دی دا یوازې ملک نه هر ځای کې شته دی ټیک دا هغه پرسنټیج به دومره نه وي ترقي وخت سره خو د ملک خو 3 کاله وشوه که نه نو لږه ترقي به هم نه راځي حکومتونو خو عوامي نیشنل پارټۍ خو کار کړی دی نو که خو څه ترقي خو به سرحد خو به په دې باندې پروزي که نه